په لندن کې لسګونو زرو کسانو د خالي په ورځ مظاهره کړې او له حکومت یې له اروپایي ټولنې څخه وتلو یعنې برګزټ په اړه د ټولپوښتنې غوښتنه کړې. دوی د وزیر اعظم تریسا مې د استعفا غوښتنه هم کوله. مظاهره کوونکو ویلي چې له اروپایي ټولنې څخه وتلو سره به د هېواد اقتصادي حالت نور هم خراب شي. دوی ویل چې په برګزټ دې بیا ټولپوښتنه یعنې ریفرنډم وکړل شي. د امریکا ملاتړ لرونکي شامي ځواک وایي په شام کې د اسلامي دولت وسلوالو له قبضې نه اخري سیمه آزاده کړې ده. د شامي جمهوري ځواکونو وایان مصطفی بالي د خالي پر ورځ ویلي دي چې د شام شرقي کلیواله سیمه باغوز یې آزاده کړې ده. نوموړي د مخالفو ډلو وړاندې خپله بریا او د هغوی د واک خاتمه اعلان کړه. د شام جمهوري ځواکونو له څو اونیو راهیسې د عراق په پوله د باغوز د نیولو لپاره جګړه کوله. د فرانس پلازمینې پیرس کې د زیړو واسکټو غورځنګ د خالي په ورځ هم مظاهرو ته دوام ورکړی. دا د زیړو واسکټو غورځنګ د مظاهرو 19مه اونۍ ده. د تېرې اونۍ په لاریون کې د پولیسو او مظاهرچیانو ترمنځ نښتې هم شوې وې، خو د خالي د ورځې لاریون لپاره کلک امنیتي ګامونه پورته کړل شوي وو. دوی له حکومته د اقتصادي اصلاحاتو غوښتنه کوي. د جرمني په فرانکفرت ښار کې په زرګونو کردانو د نوي لمریز کال نوروز جشن کې برخه واخیسته. دوی په لاسونو کې د کردانو بیرغونه نیولي وو او روایتي جامې په غاړه کړې وې.